شعور راشی نو پزن اورو کدا میلو برخه ډیره کم ده بلکې سوک هم چې داسې د کمک لای کار اوکړي نو مخامخ ورته وای چې مړه دا خو سم میلو یې ولې په خبر کې یو د میلو بچی د ځان نه داسې 007 جوړ کړیو چې ټول په خبره سرګردان کړیو درې ورځې وړاندې د په خبر د شړیا ګرنا میلو او تختیدو اول خدا خبره چې میلو د دومره پنجرو او زنګلونه څنګه په تخته کې بریالي شو او بیا چې لاړو نو داسې لاړو چې درې ورځې چاته دا پته نه لګېدا چې آخر میلو زمکیو خوړو که اسمان د میلو د فرار کېدو نه پس د ځنګل بادشاه او د شړیا ګر فزیکلی اډمنسټریټر یعنی زمري د ټولو ځناورو یو اجلاس راوغوښتو او په دې خبره یې غور او غوښ شروع کړو چې میلو په سګیله من وو او کدل ته ماحول خوښ نه وو اجلاس د وینا پر مهال توتی وویل چې میلو ښه خوشحاله وو ټوله ورځ به یې لطیفې ویلې او په خندا به یې ورځ تېره کړه دغه شان ګیدړ هم خپله ګیدړ ببکی کې وویل چې میلو جګ جوړ وو داسې خوراک به یې کولو چې د میلو د وجې به درې څلور ورځې زیبرې نغارې ګرځېدې بهر حال دا مسله په اجلاس کې حل نه کړې شوه چې میلو آخر په څه دومره غټ میلو توپ وکړو خبره دې ته راغله چې اول دې میلو را پیدا کړی شي بیا به ګیلې مانې هم اورېدلی شي او دا ډیوټي یې بیزو یعنی بندر ته ځکه وسپارله چې هغوی په ځناورو کې اکثره د جاسوسۍ کارونه کوي اگر چې دا کار به وړاندې لومړی کولو خو لومړی د نوي دور د نوو تقاضو سره بلده نه وه او بندر خو ماشاءالله موبایل هم سمارټ سیټ استعمالوي نن سبا بندر هم ډېرې چکرې ولګولې خو میلو پیدا نه شو آخر د زمري په وینا د پولیسو خدمات ترلاسه کړی شول د چړیاګر انتظامیه خو ټول په خبر قدم په قدم الټولو خو میلو پیدا نه کړی شو زمري په اجلاس پسې اجلاسونه راوغوښتل خو د میلو درک ونه لګېدو او په آخره کې میلو د چړیاګر سره په جوختو ځمکو کې پیدا شو د میلو د ورکېدو یوه وجه دا هم وه چې د چړیاګر انتظامیه د میلو عاجزنه توتی جوړ کړی وو.